منشي او د نواپاس کډی چې غم د خېټي وخړو خیال د ځواني نه ستړې کړم ستومانه خدای خوشاله ما د دې نواپاس پراتک باندې تقریبا 15 کال وشو چې درنو لیدونکو سلامونه خدای دې وکړي ټول براته روغ او جوړی وي او د صحت او پیټ جامې به پرتن ولري یو ځل بیا اظهار ارمان ستاسو په درانه چوپړ کې او بیا هم له نواپاس څخه هله دا تاسو د تیر خبرونې څخه خوند غستې وي او دغه د دویم خبرونه هم د نواپاس سیمه څخه لرو ما په تیر خبرونه کې یادونه کړې و چې نواپاس سیمه د کوزی پښتونخوا سره ګډه پوله لري او هم دغه راز په سرکانو ولسوالۍ کې موقعیت لري دوستانو تاسو ګورئ دلته ډیری خلک په چکر راغلي دي او موږ له دوی سره خبرې کوو نو نن درته بیا یو خوندور خبرونه لرم ملتیا مو وکړي کونړ کې نور کم ځایونو ته چکر ته لاړې کونړ ته زما لومړی ځل چې راغلم او نو پاس لیدو لپاره ماشاءالله ډېر یو آباده سیمه ده یعنې شاوخوا نظر وکړو ډېر شنه سیمه ده نو د تېر جګړو نو دې ته موقع نه برابر کړ چې موږ د نو پاس ته راشو نو الحمدلله اوس امن دی امن دی د امن په فضا کې چکر څنګه چکر ډېر خوند کوي یعنې ډېر ماته ما خو د خپل ډېر انجوای واغسله او ښه چکر مې وخوړلو الحمدلله او ماشاءالله ډېر خوندور عوام ده کونړ کې نور کم ځایونو ته ځای کو نه یوازې نه واپس ته راغلی ان شاء الله دې نه بعد خو اراده لرو بنشی ته لاړ شو نړۍ ته لاړ شو اسمار ته لاړ شو او دغه سیمې چې نمونه اخلي دا دې خپل لیدلې دي کوم نمونه دی اورېدلې زما لومړی ځل چې کونړ ته رالمه کونړ کې بیا نه واپس رالمه نو ان شاء الله زموږ راتلونکي کې پلان دی چې نور ولسوالیو ته لاړ شو خو چکر ننګرهار د کونړ سره بیخي نږدې ولایت دی
ولی تروسه کنل تنو یی نام نه دوجنا دمو د مقنو ملا واشو چم کنل تراشو او دغه منظرو سه لیدنه او کو دا لمو سه مشیو دا غزک نام نیوا او وس الحمدلله مار ترغه نو موږ دا زمينه مسايده شو چراشو کنل ډیره لیدون کې شاید داسې سیمو ته نوي تلی وس چې امن دی داسې سیمو کې چکر څنګه پون کې نا خلک زما دا پیغام دی چې د خصیمو یانه د سرحدي سیمې چې داسې ملګه نو پاس غون سیمه د دې لیدل غوړ جراشي نو ان شاء الله به امن فضا ده او موږ ته وای جراشي دي چکر وخت دي چې انجوای وکي او نو به ترې زه نو بس منګم ام چکر ته تاسې هم چکر ته راوتی وای او د اختر دویم اورزم ده خلک وای په اختر کې خفګانونه شاته ورته خوشاله را مخې تک نو راځل تا به یو شیر جالب خاطره یو ټوک واو شیر خو ترنوم کولې شنو هغه شاعرانو خبره به خو بیخي واو ترنوم خو مون منیر بنیر ته پرې خه ده او مون ترنوم هغه لری پاتې نو جالب خاطره وا تو کیسې یو نو دسه جالب خاطره نه چکر نر کوم جالب خاطره در پاتې ټوکا شیر دی یاد دی ولا چکر که هوټل ځان جالب خاطر ما دما د جالب اچي نو واپس تر عالم مو د نو واپس نمونه ورته په فیسبوک کې خلکو ان دما د ډېر جالب نن چې چکر تر عالم نو واپس مو کتلو ماشالله ډېر خوندور ځای دی تاسو سره خو به داسې جالب ځای ورځ په بنشاهي ګنڈو کې وملګري سره مخامخ شوم پښتنه میته وکړه جالب خاطر وي جالب خاطر دار چې په خلی د پاره هر څه راوړي غوړي رانه پاتې شي نو موږ سره دا کار ډېر جالب و شو یعنی موږ سره وړي ډوډۍ موږ نه پاتې وا ډوډۍ په سیمه ته لاړو ډوډۍ جالب دا ډېر جالب و ځکه موږ سره سامان راوړو او بل جالب دا چې موږ چې چې ترمز نه لرلو مثال دې هغه نه لرو چې بارو ته د بخار کې چې کوم ماشاالله ډېر مزدار چې راغی په دې بخار کې چې د نور الکانو مسکل ملګرو چې چکر ته راغلی و نو هر کډیر خوندور چې دم کړو کوم زما واول زلیدا اورم چې دې دا موږ ډیر جالب واغ چې موږ د بهار کې چاو کو نو ما بیا هم خون کوي فن کوي یعنی ډیر خوند کوي ملګری یاران دوستان یو هو د بهار چې بیل خوند کو بل د ساحه کې چې خو منظر لري نو د بهار چې بیل خوند دا جالب خاطر چې دې کې پاتې نشي بیا خو هیڅ چکر او نه چکر کې هم جالب خاطر وي دا چکر چې ته همیشه په یاد وینم هم دا جالب خاطر و در پي زموږ جالب خاطر دوه دانه یو خو د بهار کې او کو ابل ډوډۍ موږ نه پاتې موږ تر خاطر هتلی وو چې بیا د ډوډۍ پسې واپس لاړو کنه یاند د ډېر جالب خاطر وي زیا ته مننه مننه سلام کوو دا کوو دا مننه راځه تر آشا راځه ستړي وشي سلامونه جوړ سلامات صحت کړئ مهرباني کورمدان ډېر مننه زمنګ لیدون کو ته خپل نوم وای ازمانون بهار دی او د نګرا ولایت د خیو ولسوالي اوسیدونکو بهار بهار او داسې د بهار زین تر بهار موسم دی او د بهار زین تر غلی وخت خوشاله څنګه دې چکر څنګه دی واقعي ډیر خوندور چکر دی زه خو کار میکړې محسوس سره کونړ زیاتره ساهوګي ګرځیدلې ما خصوصا بیا بنشي او د نواپاس چکر ډیر زیات خوندې ځکه ډیر منظرې لري ډیر خولي منظرې لري تاسو خپل ګوري چې ډیر ځوانان دلته راغلي د چکر په خاطر او د دې چکر څخه خوند اخلي ډیر خلک ممخ کې د امنیت ستونزې لامل دې زینو ته نه راتلل او وسه چې زړه کې هم بازې د امنیت ستونزو لامل په زړه کې ډار لري چې امنیت به خراب یا غوي ته څه پیغام واقع چې امارت اسلامي چې کله په افغانستان کې حکومت تر لاسه ک نو وس هر څوک کولای شي چې هر سیمه ته لاړ شي واقع هیڅ ستونزه نشته د ډیر ولایتو ګرځیدل ما هغه ساحو ته تللم چې بيخي څوک تلل نه شول نو هغه خلک هغه ځوانان زمونږ وطنوال چې وزله کې ویره لري ډال لري د امنیت ستونزه لامل نو هغه ته زما پیغام داده چې هیڅ ستونزه نشته د امنیت دی په هر ساحو کې نو کول شي د راشي او د خپل وطن د منظرو نه خوند وخلي نو لتا بچاو زمونږ لیدونکو په تبته څه پیرزو کې زه زبه جالب خاطرې ونی سه یو جالب خاطره ته یو به دوه بهتر ته وایم جالب خاطره خدا و چې ما د یونیسف سره کار کوو او د نوا د ساو خړبانې کله چې وخت موږ د پروګرام تطبیقو نو د ساحې ته زلاړم چې هغه خلګو راته دسی یعنی قسم یو خور چې په دې شل کال کې لمړی ته چې دل ترارلې نو دا دسی جالب ما ته معلوم شو او بل یو دوه بهتر ته وایم د غټو ځوانان ولاړ دي و چې غم د خېټي وخړو خیال د ځواني نه ساتو او موږ به د چا څخه خو جد کړ په نه ساتو ډیره مننه د کونړ د ټي وی او ټلویزیون د همکارانو او هغه ته زما د خوانه تاسو ته د اختر مبارکي نه او نیک هیلې پر زوینه وړاندې کوم ډیره مننه کور مدان خیر اوسې
زدستنه کړم ستومان خدای دې مړکا او کو زمان شوی جانان خدای دې مړکا تاسو ما سره زمزمه کوي په اخر کې زدستنه کړم ستومان خدای دې مړکا او کو زمان شوی جانان خدای دې مړکا او ته چې زما په مخ کې بل د لاس نیسی او دا خبره بشي ګرانه خدای دې مړکا او کو زمان شوی جانان خدای دې مړکا ز دې ستنه کړم سمان خدای دې مړکا او کو زمان شوی جانان خدای دې مړکا او ز سائل قدرت سمر خیر وکړم ز ساحل او ز سائل قدرت سمر خیر وکړم پہاڑی دی پخی مان خدای دی مڑکا او کو زمان شوی جانان خدای دی مڑکا اے ز دستنه کم سمان خدای دی مڑکا او کو زمان شوی جانان خدای دی مڑکا ډیر زیات مننه سلامت درنو لیدونکو دلته یو مشر می ترڅنګ ولاړ دې سلام خبرې کو مشر نمړی کی خوستړې مشي الله دې زاتو کا قدرمنش زمنګ د کونل ټی وی لیدونکو ته بزان معرفي السلام علیکم رحمت الله ټول ملګرو ته سلامونه وړاندې کوم او منګه د کونل ولایت سرکانو رسوالۍ د کوچاند بیلی اوسیدونکو او نو افاس ته څنګه راغلی او نو افاس د خیر چکر ته پر راغلی د ورکوټ اختر ورځ ده او د پاره چې موږ د خپل حالات چکو څنګه دې ملکم څنګه دې په ترقې روان دي څنګه دې خو الحمدلله ډیر امن دي ملک خیر خوشاله ډیر زیات خوشاله په ترقې روان دي خو په ترقې روان دي ان شاء الله او امید لرو چې ان شاء الله نورم په مخ د ترقې زی نورم کم زینو ته چکر ته زی کوي وازی نو واپس کرا یره دا خو سو په الحال موږ اول زل لجر واپس ترالو او د دینه کم زینو نور کم زینو ته په چکر تلی وي چې خپل زین لري په کونړ کې یره دې ننګلام ته تلو بس نور دې ډیر نه ګرځیدلو بګه من خپل کارو کار روزګار کې بس مصروف هغه څوک چې دل ترازی او نه راغلی تا خدا زی مولی دو غوی ته څه پیغام لري راشي پیغام لرو مجرور نو ټول راشي د خپل وطن او دی خاص کر کې بنا او پاس راشي او سر حد تر ورسېږي د زینو ګور ماشالله ډیر خپل زین دي او زړه ته اطمینان ملاوي شي او خوشاله وم شي ان شاء الله ډیر مننه سلامات کورو راشه کنه مشره ستړې مشي السلام علیکم ورحمۃ اللہ صحت خیر او خیر دې ساتنم خیر دې راتل مبارک شه صحتونم خیر دې ستاري مبارک شه ډیر زیات مننه کاکا جان دار ته وای چې نو واپس ته څنګه راغلی ډیر زیات خوشاله ما د دې نو واپس پر اتک باندې تقریبا 15 کال وشو چې په دې لار نه راغلی د لار شړ شو لله الحمد امن دې امنیت دې افغانان په خپل خاور باندې ګرځي ډیر زیات خوشاله یو والله دې هم دغه شنه د امن تل آباد او سوکاله ولري او دائم دې الله ولري اگر چې
چکر ته ندی راغلی غوی ته پیغام لري چې راشي خواسته ټول افغانان ته ان شاء الله مقام مساعده ده چې خپل سرحدات وبني وګرځي خپل خاور ویني امن تامین دي اصل په ساده تامین دي او هیڅ مشکل نشته او په کونړ کې علاوه د دې زینونه کلی زینه کم دي چې علاوه نو وفاس الله دې وکړي چې په مونږه مغه زینه ولیدلې شي خو مونږ لا تر اوسه نه دي لیدلې نه غاخه نه وفاس دي غاخه ته تللی او تللی غاخه اوس نه تللی مخکې تللی وو د جمهوریت کې تللی تقریبا اوس نه تللی او مینو لیدونکو ته مو دا پیغام دی چې راشي کونړ ته په چکر کو یوازې نه وفاس نه نه ټول کونړ دی ویني زمونږ ان شاء الله کونړ هر منظره د کتلو ده او د سیلو د سپاز لري به خاص کړی نه وفاس خو باډر ته مې د دې خبرې دا او کاکا جان چې لیدونکو خه قانی شي تر څو ونه وای چې کونړ کې یوازې نه وفاس ها زمونږ ان شاء الله ټول سیمه د کونړ چې ده د چکر لپاره مساعده ده برابر ده او 100% امن دی الحمدلله لله الحمد ثم الحمد لله ډیر زیاته مننه سلام تاسو ته مننه ډیر مننه موږ باندې زغه به دم نه خرابېږي خوندې زی کولره او دې چې پیاده جنې